من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العلي العظيم. نن مولانا محترم اللہ دے اجر ویر کی دے قرآن پا حوالے سرا دے لیلۃ القدر پا حوالے سرا د رمضان د آخری عشرې په حوالې سره او د تمام د قرآن نه د تمام د شهر رمضان یعنی د میاشتې رمضان میاشته په دې حوالې سره بنیادی نقطه باندې چې کومه بیان کا د قرآن موضوع موږ ورستو هفتې په دې باندې درس کړی او دا خبره موږ قرآن هم خپله یی چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن چې د رمضان دا میاشتې کې رمضان ځکه دا روژې ځکه دي چې دې کې قرآن نازل کړی دا او قرآن چې څه دا هدى للناس دا تمام انسانیت ته پر هدایات وبینات من الفرقان چې هغه هدى للناس وبینات من الفرقان چې هغه فرق کوونه ولا دا حق او باطل وځي کوونه ولا دا جایز او ناجایز وځي کوونه ولا دا تور سپین شې نه ولا دا صحیح غلط شہنے والا دا رہنمائی کوانے والا دا انسانیت تے پر رہنما دا نو گویا کہ قرآن جدا دا رہنمائی انسانیت تا انسان تا دی انسانیت دی اغا دی زندگی دی اغا دی معاملاتو قرآن کی وزائی کی جدا کی بلشی خبری نستے دی دا کی ذکر کم اتا سو ذکر دور کے اتا نفسیات اتا ضروریات اتا معاملات اتا اخلاق اتا چال چلن اتا گٹا و توان اتا دی دنیا و دی اخیرت معاملات بیان دا پا دا قرآن کے بل خبر نشتا اور کی تا دی پر نازل نو گویا کہ دا واضح سا چی دا قرآن چی دا دستور حیات نظام حیات وی آف دا لائف دیکھیں چی دی زندگی دی تیروانی لیار دا کل کلم چی انسان کم دور کی ہم دی دا قرآن بند اخبال زندگی را کامیاب شو غلامان نو بلال غلام سلمان فارسی چھے نو ورسرا کوچے سٹیم دے قرآن شو نو بے گورنران جوڑ شو ابو بیدہ بن جراح پر شام کی وہ ٹیم کے پر اٹھائی ناسو نو ڈر سامنون راو گورتا چھے دا سامنون توری دو پر جڑا شو ملگری ورتی ہے چھے دا خود شوکت مقام یو دا سٹیم چھے گوشتر اب دے خوراک چھے سہنو ابو بیدہ بن جراح ورتی چھے دغی وجہ نہ پر جڑا ہے چې دا سټي وو چې موږ په ته خجوره وا ملاو شه به نبی سم ټولو به تقسیم کوي موږ خجوره سهار نه مشام پورې په خلی کې نیولې و بس هغه بو خپل توکي ور سره کولې به باغې باندې ټوله ریس تیرا والا نن به بها نعمتونه خو دې سرا سرا ز ډریشن دې خبره نه چې موږ دنیا طلبي طرف ته لاړ نه شو اگر چې هغه یو زبردست ژوندۍ تیر کړی خدا کا قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم واقعتاً مولانا محترم دا واضح ہے کہ قرآن خودی تا نو رغلا چی کم سموٹ سو سرکو ثواب کو ضرور مجھے حاصل ہو پتر بیخو کی دیر پابندائی سرکو اگر چی که الفاظو بندی نپویجو حالانکہ دا جرم دا چی تا الفاظو بندی نپویجو دا سے منڈا وی چیاری چو بزر زر ختم گلا زر زر ختم کری تصور دا چی مشکی رغلا دا اللہ دی ہو بسی خپا نزی خدا تصور شتا مشکی مجھے یو چی قرآن چې دا کنه چې بزر زر ته بیان کی چې زر تاریخونه خلاص شو او تسلیم چې قرآن وورو یہ قرآن محبت خو ضرور شته خو رهنمایي مو غلطه شوی ده مې کنه ضرور آرام سره وایا ترتیل ذکر د قرآن کې چې ترتیل سره بیا نو قرآن څنګه نازل شوی ده غار حرا کې نازل شو نبی صلی الله علیه وسلم تنهی اختیار کړی و خلک پرشي معاشره پرشي غار ته خطه غار حرا ډیرو ملګرو به لیدلی ډېر اوچت ځای ده الله دې ټولو ته ورسوي ټولو لیدلی وي دومره اوچت ځای ده چې بالکل एकदम لکه مرغۍ به نظیر ته نه رسي هغه ځای خو چې کله قرآن نازل شو نبی صلی الله علیه وسلم غار حرا پرېښلو بیا غار حرا ته نه ده لاړ
د هغې معاشرې کې هغه مجموع کې هغه میلو کې هغه جمعو کې هغه محفلونو کې چې کم د مشرکینو به لګېدلو او ټولو کې لګیا وګرځېدو. اچھا قرآن چې نازل شو داسې نه شو نازل چې کتابي شکل کې مې الله ورکولی شو، مگر قرآن نازل شو نبی صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی چند آیات نازل کړو. اقرا کتابک لا اقرا باسم ربک الذی خلق، پڑھاو که خپل رب دغه رب. هغه چې نازل شو د بعد نبی صلی الله علیه وسلم معاشرې ته راغو، بیا معاشرې کې کار شروع شو، معاشرې کې مخالفتونه شروع شو. اوچت شو خلکو ورته چې دا څه کوې، موږ خو تا نه سردار جوړولو، موږ خپلې بچی رشتو کې در کوونې ته تیار یو، موږ دولت در کوونې ته تیار یو، موږ د خپلې مکې سردار ته جوړونې ته دا دې څه شی شروع کوو. وایي بدعت خو موږ کوو که نه، حج عمرې خو هغوی کولې، مکې خانه کعبې څومره خدمت یې کول هغو خلکو، الله نه وي انکري. او داسې کفار نه و چې موږ چې کفار مکه خو ټکې ضرور کوو، خو داسې کفار نه و چې الله نه انکري دي، الله د خانه کعبې خدمت پہ کولو. او سورہ توبہ کی اگی کی ہے جعلتم سقایت الحاج و امارت المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الاخر. تاسو یې کې د خانه کعبې خدمت کو، دا ډېر غټ کار ده، دې باندې به الله راضي شي. او مخکې الله تعالی بیا د جهاد ټکه کوي سورہ توبہ کې. لہذا قرآن نازلول شروع شو، 13 سال نازل شو په مکې کې. بیا نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل شو اوس هجرت وکړه، بدلته چې کوم مکن میلویدونه میلاو شو 99 101 102 کسان ملاو شو، بس دا اوس واخله ځان سره، دا هجرت وکړه. هلته ریاست قایم شو، ریاست کې احکامات نازل شو. اوسه پورې د آخرت او د رسالت خبرې وې 13 سال. 10 سال بیا احکامات راغلو په مدینه کې، مدني صورتو کې احکامات دي، دا کوا دا ما کوا، دا وکړئ دا ما کوئ، داسې وکړئ داسې وکړئ. جنګ کې به څه کوئ، قیدان ملاو شي به څه کوئ، بیا به داسې کوئ. دا تمام سلسله وایو. مشرکین مکه سره تاسو تعلقات څرنګه پکار دي، دشمنی مکه وای چا سره تعلقات ټول زرګو خپلې دیری دي. داسې نه چې تور ته سجدې ولګي لکه نن حکمرانو لګولي دي، ورته مسلمانو حکمرانو ټول لګولي، سوای د ایران نه، سوای د ایران نه. هغه ایران نه لګوله سجده، قبر ته لاړو ځان شهید کو، نه یې ولګوله سجده. اوس پرې نه اوس پرونه رسنه بیانات الټا دي، چېرې جنگ کچري ودرو موږ هغه ورته غټ شرایط کې شي چې غزه به تسلیموي، اسرائیلو به معافي به غواړئ، تاوانونه به پرې کوئ. نن یو شرایط راغلی ایران طرف نه، کني موږ نشته ضرورت نشته. دا د الله مدد وي. بهر کې دغسې سلسله شروع شوه چې دا قرآن داسې نازل شوی، 23 سال کې نازل ده، موږ یې په 10 دن کې ختم کوو. 23 دن کې، 23 سال کې، 23 سال عمر ده د قرآن. او په دې دوران کې غزوات شوي دي، جنگونه شوي، جنگ بندر شوی، جنگ خندق شوی، جنگ احد شوی ده، غزوه تبوک شوی ده، غزوه حنین شوی ده، بیا داسې نور سلسله. دا ټول یو جدوجهد و. بیا 10 هجري کې نبی صلی الله علیه وسلم اعلان څه وکړو، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا. کفار مکه ته 9 هجري کې اعلان وشو، سوره توبه کې راغی چې براءة من الله ورسوله. صحیح مشرکینو نه براته مخکې تاسو سره بوجو مې دې کوله، خټیم اسلام کمزور و، اوس غالب ده، اوس جنډا دی موږ ده، اوس عرب کې د اسلامي حکومت دا، اوس به تاسو کا پته کېږي اسلامي حکومت لاندې به پته کېږي. مولانا ذکر وکړو کفر خداسې نه چې کلمات یې راکني کسر د نه کټ کوم، دا اسلام کې نشته، اوس نشته، اټیم نو نبی صلی الله علیه وسلم داسې نه دي کړي. ها که کفر روي چت شوی دی چې اسلام لرې وي سره ولا به کټ کړی ده، به ورته ویلي چې پلار ته یې چې زوی کټ کړه، چې زوی مخې ته دې زوی نه کټ کړه. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر دغه کې ساوه کنه چې بعد کې جنگ بدر کې پلار یو طرف ته زوی ته طرف خوریا دلې او مما دلې خوري هغه رونه پلار او خپل پلار ابو بیدا بن جراح خپل پلار قتل گئی ځکه چې هغه د کفر په لشکر کې راغلی. دا ټوله سلسله د قرآن عملی کتاب ده، دا د ثواب ولا نه ده چې بس موږ ته نه ثواب وباسو، ثواب درکوي. دا عملی کتاب ده، دا تا نظام حیات ده، دا تا کامیابي ده د دنیا او د آخرت کامیابي ده په د باندې داروغه ده. دا نه چې موږ د خوار یو که نه ده، موږ پریشان یو. هغې وجوهات دا دي چې د قرآن چې د عدل نظام ده، دا موږ په داسې په غلفونو کې مغشغشتی ده، او صرف ثواب او پریانو او مړو د وخت کې روزي چت کو، نور مو ته خو المریو کې نه بسله ده. نه ما بازار کې قرآن شته، نه ما دکان کې قرآن شته، نه ما عدالت کې قرآن شته، نه ما پټوخانې کې قرآن شته، نه د ما تڼۍ کې قرآن شته، نه د ما بازارونو کې قرآن شته، نه د ما بینکونو کې قرآن شته، نه د ما
پارلیمنٹ او صدر هاوس کې قرآن شته چې نشته چې قرآن وای به سود نظام دی چلولی چې قرآن دی به شراب لایسنسونه ورکولی چې قرآن دی به سنیمو ګډنې ولا ناچ ګانو ولې ته وډونه د تا د خزانې نه وډونه ورکولی کله به نه ورکولی خو اسلامي نظام خو نشته که نه او ته آرام سره یې الله به یایي چې ام حاسبتم ان تترک آیا تاسو داسې کړي چې زه په دغسې پرېږدم نه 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 زه خو به تاسو ګورم بار بار یایي بار بار یایي قرآن کې ځای په ځای یایي سوره عنکبوت شروعات دغه ځای نه ده بلکې دا مې چند داسې خبرې کې د قرآن حوالې سره چې ډېره بهترینه خبره مولانا وکړه چې د روژې میاشت موږ ته هر کال موږ ته دا پیغام راکوي چې ان انزلناه فی لیلة القدر چې ما دا په دې کې وقدر میاشت وقدر ویلې ده شب قدر ویلې ده چې هغې دې به قرآن نازل کړی و نو اهمیت د شپې نه ده اهمیت د قرآن ده دغې شپې نه ده د قرآن ده خیر من الف شهر هغه یوه شپه دومره ده چې د دومره 1000 مهینو کې انسانیت دپاره کار نه ده شوی لکه هغه یوې شپې الله تعالی د انسانیت دپاره دا رهنمایي رسولې ده ځکه خیر من الف شهر ده عبادات خود صحیح دي غیر چې عبادات کې الله ته نږدې شي الله ته تعلق پیدا کړي ډېر قدر ده دې کې شک نشته لیکن که چیرې ته اصل نه هټ شي واسې پاس ساري ګورې نو بیا هغه خو فایده نه لري کې چند ثواب خو به یې ته عملنامې کې ولیکلی شي دا صحیح ده دې نه انکار نشته مګر ته چې نن پریشان دی انسانیت پریشانی یو مسلمان نه ده پریشان تمام انسانیت پریشان دا چند خلق دي مفاد پرست خلق دي ظالمان دي چې د دنیا باندې قبضه کړې ده دا څو ورځې مخکې یو غیر ایشو شوی ده په دنیا کې چې هغې کې دا ټول سربراهان دي چې دی هغه نمونه شیطاني کلونه یې کړي دي په هغه یوې جزیرې کې مشرومې بچی به بوتلې بیا هغه یو تصور پیدا کړی چې دې نه به داسې کېږي بیا به دا داسې کوو بیا لا یو فایب ډک تھا او دا ټول سلیمان په هغې کې موجود دی تا ته الله تعالی عدل نظام در کړی تا سره ده تا ذمه داري ده چې دا د عدل نظام تمام انسانیت ته ورکړي وایي تا فرض جوړېږي چې انسانیت د ظلم نه د موږ چې پړه وګڼه چې دا مصر ته خلک لړلو هغه ته لړلو دلې لړلو بیا ورپسې ټول به مسلمانېدو ویلې هغې چې نظام ولیدو دا بخارا ده که نه بخارا دا څرنګې فتح شوي وای مسلم قطیبه دلته راغلی و دا داسې خو نه و فتح شوي د جنګ باندې نه و شوي جنگ چې راغلو دلته کې مسلم قطیبه فوراً دا ځای ونیولو چې وینولو هغه سره کې ساده مختصر هغه چې وینولو نو एकदम عدالت ولګېدو عمر بن عبدالعزیز هغه و کمانډر و یو بهترین کمانډر و نیک کمانډر و عدالت ولګېدو عدالت چې ولګېدلو فوراً د شهر خلکو رپورټ وکړو چې بھائی تاسو اسلام کې دا دي چې یا به موږ ته پهله به دعوت راکوئ چې اسلام قبول کړي نه یې ده راکړی دویم به بیا موږ ته غره کوي جزیه ته پر به کوي دا صحیح لہذا د درې خبرې کې دا تاسو یو هم نه ده کړي مو نه موږ خبر کړي یو एकदम موږ چې سبینه کېدلو چارته پر اسلامي فوج راغلی دا خو تاسو اسلام کې منه ده تاسو د رسول طریقه خدا ده تاسو د اسلام طریقه دا ده ججان ویلو چې الله ازر کوي کمانډر ازر کوي کمانډر دا ورته نه ویلو چې ما خو قانون پس کړی چې ما نه پوښتنه نه کوي لکه صدر نه موږ پوښتنه نه شو کولی جرنیل نه پوښتنه نه شو کولی قانون بله ځای تا پس کړی ده تا پارلیمنټ پس کړی چې اسلامي قانون اسلامي ملک څنګه چې ده که راغو اسلامي عمر نه دې پوښتنه کېږي چې یاره تا د جوړه څرنګې کېده خود دې صدر نه دې ما کېږي لہذا چې هغه عدالت پیش شو عدالت هغه یې رپوړه وغوردی چې وایي دا خبرې دي نو قاضي هغه مسلم قطیبه ته هغه ته وایي څه یې وایي چې دی صحیح یې ما دی نه دي خبر کړي دو ته هم دا درې وړه خبرو کې هم نه ده کړي وایي چې درې وړه دې نه دي کړي شاباسې بستره ګل کوي چې فوجو بس از شهر بهر وځه او چې بهر وځې بیا لا دا درو باندې عمل وکړه بیا به هغه د بعد موږ عدالت لګوو چلو عدالت چوټي شه فوج ته آرډر وشو چې اسلامي فوج ته آرډر شو چې وته د بخارا خلک ورته په بار په روډونو باندې ویلاړو چې خبردار نه ورسئ موږ داسې خلک پکار داسې د مصر یو تاریخ دا ویلي چې دا انسانیت دپاره عدل یو نظام د قرآن کې اسلام کې نن موږ ډېرې پریشانۍ دي هر شي نه پریشان یو بجلي دي موږ نشته ګیس دي موږ نشته مهنګۍ وخوړلو بېروزګارۍ وخوړلو نشې موږ معاشرو کې خرڅېږي دغه خلک یې خرڅوي
ته غواړه که نه چې بند شي تا بچای به آخر کار په هغې نه شي الله دې ټول وساتي. خندلونه مو تباه شو، قتل و غرض بېله ده، نرزګۍ مو بېله دي، یو بل حقوق بېله خورو، غله موږ ځکه جوړېږو چې پریشانۍ دي. ډېر خلک د غلې د مجبورۍ وکړي بس بیا هغه صحیح غل شي چې تا کور باندې ډکا به ځکه چایي ماشا. دا ډېر مسایل، دا مسایل الله به حل کړي. قرآني نظام تا نوي راوستی نشي حل کولی، بل هېڅوک نشي لرې کولی سوای د اسلامي نظام نه. او څوک چې د اسلامي نظام نه رالګوي مولانا ویلو که نه بیا په کار د حق ته چې د هغه ملګرتیا وکړي. بیا دا پرېږدی چې دا مو ورور ده، دا مو عزیز مدزه ده، تربور مالته کې ولاړ ده پلنکای مې بیا بل چې تا کټونه مه چوه. دا موږ کټونه چوو ځکه د نظام کې نن پریشان یو چې پټرول موږ ته نه دي مهنګه میله، خو بله مهنګه کړو، هغې کې دومره ټکسونه یې لګولي دي ایده یې عیشي ټیکټاک. بهر کې ما یو آیات تاسو واذا سالک عبادي عني فاني قریب. الله یې چې کله چې دی د ما په متعلق تا نه پوښتنه وکړي نبی صلی الله علیه وسلم. دا آیات د رمضان آیتونو سره جخت آیات دې نه مخکې د رمضان آیات شو چې څنګه د رمضان حوالې سره آیات ختي ولتکملوا العدة ولتکبروا الله على ما هداكم لعلكم تشکرون. آیات ختم کیږي فوراً دا شروع کیږي واذا سألك عبادي عني فإني قریب. اے نبی صلی الله علیه وسلم متعلق تا نه پوښتنه وشي نو هغې ته وایي چې زه خو دوی سره ډېر نږدې یم. اسلام تمام عبادات باندې چې غور وکړې که نه دا الله تا ځان سره نږدې کوي. ته منځه باندې غور وکړه، ته منځه کې څه کوې؟ الله ته ولاړې، الله سره خبرې کوي، الله سره خبرې دي. هغه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بنده د الله ټولو نه زیات قریب هغه وخت وي چې سجدې کې وي، چې سجدې حالت کې وي، ټولو نه زیات قریب وي. نو الله ته قریب کوي. بیا ته څه کوې؟ بیا زکات ورکوې. زکات کې ته الله قریب وي. ته ولې ورکوې؟ دا مال خو ډېر سړی انسان مینه کوي، مینه پکاره ده مال سره، خو دغه مینه به ته قربانوې د الله په مینې باندې. ته یې زکات ورکوه، صرف زکات او صدقات. او دغې میاشت خو دا د شهر صدقات، شهر موسط د دې میاشتې خو ډېرې ډېرې نه وي. نو په دغې میاشتې کې ته څه کوې؟ ته صدقات کوې. دغه مال زره جلال ډېره کړی خو هغه یو خجوره ویلې نه وي، یو ګوټ اوبه ویلې نه وي، خو کوشش کوې. دا ټول هغه شیونه دي چې ته الله ته نږدې کول غواړې، الله قریب او الله تا قریبوي ځان ته. حج دوران خو ډېر لوی اعلی شاید به چې حج ته لاړ شي، بیا طواف کې ګرځې، بیا هغه ځایونو باندې ګرځې، بیا تاسو کوټ دماغ بالکل الله ته جوخ وي. نو د روژه چې ده که نه دا د هغو عبادات هم یو دغه قریب یو تربیت ته چې تا را نږدې کوي ځان سره. ته روژې باندې غور وکړه، خوش خوب به پټ سمیټې زړه دې نه غواړي خو چاګېږي، ویلې چاګېږي. پولیس نشته ده، څه پیسې درته نه میلاویږي، نه تا نه پیسې کټ کېږي تنخې والا. از خود خپلې مینې سره څه کېږي، وخت نه تېري کې چې پاتې نه شم بیا خو ټیم نه، بیا هغه پوره وخت ته پابندي کوي. ځکه کوي هېڅوک دې نه ګوري مګر ته پابندي کوي چې روژه مو خرابه نه شي، څاڅکی مو تېر نه شي په ګلې باندې، نور کار نه ونه شي، غوږونو کار، سترګو کار، زړه کار، سوچ کار، مال کار، دا ټولو شیونو باندې ته کنټرول کوې. دا وینې کوې چې تا ته پته ده چې رب ما ګوري. اچھا عام ریزو کې لږ خو دې کمزوري شو. او دغه کې واوسیم دي بله خبره ده ته وکړم چې د روژې میاشتې باندې غور وکړې که نه الله داسې معاشره غواړي. د روژې میاشتې کې ته پوره بیدار یو، هر وخت دماغ کار کوي، الله سره دې تعلق وي، ژبې باندې که نه یې دی الله سره دې تعلق وي. ولې چې د روژه حالت داسې ده چې تا الله سره جفت کړی. نو دلته الله یې چې واذا سألک عبادي عني فإني قریب. ما بنده ته وایي چې که چېرې ما برې کې پوښتنه کوي نو دته وایي چې زه ډېر د سره نږدې یم، قریب یم. نو یوه ځای کې نحن اقرب الیه من حبل الورید. زه خو تا شرک نه هم تا سره زیات نږدې یم. اجیب دعوت الداعی اذا دعان. که ما بنده ما ته پکار کوي، دعا څه شی ده؟ پکار ده. ما دا وکړه که نه چې د روژې میاشت چې ده که نه دا ډېر تعلق ده. دا آیات باندې چې غور وکړې د روژې سره د دعا ډېر یو ګیره تعلق ده، ځکه چې ته الله سره ډېر قریب وي. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله چې انسان الله سره بنده سره قریب شي، د سجدې په مثال ورکوي چې داسې ده لکه بنده د الله تعالی په غوږ کې خبرې کوي. حالانکې الله غوږ نشته، خو د غوږ مثال ویلې د غوږ کې چا سره ته خبرې کوي؟ هر چا سره خو نه کوي. خاص سړی دی چې یو سره کوي چې تا خبر اوري.
هغه سره کې چې تا په اعتماد وي چې دا نورې چې وانه اوري ده ته یې کوم چې ده سره او پتای دی چې دا به ما خبره واوري او چې څه غواړه به راکړي یا هغه به امانت وساتي پردام به وساتي ځکه ورته غویش کې کوي غویش کې هر چاته نه کیږي خبرې لہذا دغه روژې هغه چې د تا الله سره قریب کړی ته ډېر قریب یې ورسره دې ته ویلی شی دی نجاتیایي ځکه نجاتیایي چې د آخري ساعتونه چې دي دلته انسان دا کوشش کوي لکه تاسو یو مثال ده که نه چې یو کور ته خلی کوي او تا فیصله وکړه چې دا کور وشه مثال یې پره پرېږدم بل کور ته ځم بیا ته څه کوې آخري ټیم پورې ګرځې راګرځې چې څه شی رانه پاتې نه شي ګرځې که نه کور وي یا دوکان وي یا ځای یا چېرته وسې بیا ته ګورې څه شی رانه پاتې نه شي چې یاره بیا راتلای نه شم ورپسې نو دا روژې میاشت پاته نشته بیا به میلویږي که نه به میلویږي الله دې بار بار موږ ته میلاو کړي بار بار دې راته میلاو کړي خو دې تقوا ذریعه دې راته وګرځوي د بندګۍ ذریعه دې راته وګرځوي د رضا ذریعه دې راته وګرځوي د نجات ذریعه دې راته وګرځوي نو دا په پته بیا میلویږي که نه میلویږي لہذا د آخر ساعتونه چې دي دا د دعا دي دا د دعا دي آیات دا چې دکې ته شي دعاګانې غواړه او دعا دې پره خاص وقت ضرورت نشته نه دی او د څه ضرورت شته چلته پھرته ګرځې نو ګرځې کو فرمایي چې قل یا ما یعبو بکم ربی لولا دعاؤکم نبی قرآن کی وجہ کی سورہ فرقان کی فرمایي چې دی ته وایه اے نبی صلی الله علیه وسلم ته وایه چې الله ته تاسو حاجت نشته الله ته دې خبره حاجت نشته که تاسو هغه نه غواړئ نو ما غواړئ حاجت من خو تاسو یې اما یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء څوک ته چې یو مضطرب سړی پریشان سړي आवाज مشکل کې وي یو انسان و هغه پکار وکړي چاته او داسې مشکل کې وي چې څوک خوا او شا کې نه وي او هغه مشکل نه څوک راوباسلی شي هسې خو دنیا هر مشکل نه تا څوک نشي ایستلی چې الله دې نه غواړي نو څوک ته بل نو قرآن یایي چې هغه صرف الله ده هغه صرف الله ده قرآن کې وځای کې الله تعالی د مثال ورکوي دی د مشرکینو چې هغه الله پرېښی بل ته اواز کوي بیا هغه ځکه هغه یو مثال ورکوي چې دوی چې چاته اوازونه کوي چا نه څه غواړي هغه کې دومره طاقت نشته چې مچ د دوی په سلن کیني که نه سلن باندې پلیټ باندې هغه مچ چې کله سلن باندې کیني نو دوی هغه مچ پښو سره یې تا د سلن یو مقدار هغه ویچت کي خولې کې ویچت کي پښو سره ویچت کي یی چې تا ته دومره پته نشته چې د څومره مال ویچت کو او نه ته دغه دنه واپس راخستی شي دنه تا کې دومره قدر نشته تا چې چاته سوال کوي هغو کې دومره قدر نشته دومره طاقت نشته چې هغه دنه ته راواپس کړي وما قدر الله حق قدره ان الله لقوي عزیز تا د الله قدر پېژان نه ده کړی مقصد دا ده چې ته د الله نه غواړه الله سره تعلق پیدا کړه رمضان روژه د الله سره د تعلق بهترینه او ټولو نه بهترینه ذریعه ده بهترین تربیت ده کاش چې موږ د روژې میاشتې نه وځو چې به مو دغه اثرات په میاشت ذهن کې وي دې دپاره الله تعالی هر 11 مهینې بعد 12 مهینې تا باندې راولي چېرې تا نه چې کومه کمزوري راشي چې هغه بیا تا باندې ته بیا هغې ته راشي 11 مهینې کمزوری شو والا انسان ډېر کمزوره ده دا رسي دا به رسي خامخا دې کې شک نشته رسي به خو لیکن بیا تا تربیت و بیا ته خپل تربیت ته ځان تازه کړي بیا ټریننګ واخلئ لکه فوج ټریننګ کوي که نه داسې بیا ته ټریننګ واخلي بیا ورشي لہذا مخکې الله فرمایي فلیستجیبوا لي پس دوی ته پکار ده چې ما ته دې پکار کوي ولیؤمنوا بي و ما باندې ایمان راوړي ما په خبرې دپاره دې تیار شي زه چې کوم هدایت کوم په هغې باندې عمل وکړي قرآن کې وځئ له دعوة الحق پس حق دا ده چې ته هغه ته پکار وکړه هغه نه دعا ووړه ادعوا ربکم تضرعا وخفیا انه لا يحب المعتدین الله تعالی قرآن کې ای چې الله نه چې نه غواړي که نه معتدین وي الله تعالی زیاتی کوونې والا نه پسند کوي لہذا تاسو الله نه غواړئ ادعوا ربکم خپل رب نه غواړئ آهسته آهسته غواړئ یعنی شور ضروري ضرورت نشته بس د خولې کې یایه که نه ضرور یایه ته الله ته اوري او نبی صلی الله علیه وسلم یو ځای کې فرمایي چې انا مع عبدي چې الله یایي الله څه یایي انا مع عبدي بی زه خپل بنده سره یم په هغه وخت اذا ذکرني کله چې هغه ما یادوي ذکر خو موږ یو چې لا اله الا الله دا ذکر د الله یاد ده او دعا ذکر ده چې دا ذکر ده نو یې چې کله چې دا ذکر یې تحرکت بی شفتاو دا شونډې نه دي
دا چې کله د ما په یاد کې څه یادې وي کلمه یې ذکر کوي دعاګانې غواړي دی دا دی الله یاد دا چې کله دا خو صحیح که نه الله یې چې زه د سره یم زه د سره یم الله هر وخت تا سره ده تا ګوري والله یې بس خاص خبره ده چې زه د سره یم زه د سره یم دغه وجه ده چې حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا يرد القضاء الا الدعاء دی الله فیصله چې ده کنه قضا چې الله یو فیصله وکړي هیڅ نشي بدلولی دا څوک نشي بدلولی بعض ټیم کې موږ چې الله بس فیصله کړي ده خو دی الله فیصله څه بدلوي الا الدعاء دعای بدلوي خو چې ته دعا غته وکړي نو مصیبت در باندې روان ده هیڅ پته نه انسان ته لګي چې مشام ما سره څه کېدونی ولدي سبا ته ما سره څه کېدونی ولدي غنټې بعد ما سره څه کېدونی ولدي لہذا هر وخت الله نه غواړه د شیر شا غواړه نیکی غواړه دنیا غواړه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دنیا الله نه غواړه او شا ډیره غواړه نبی صلی الله علیه وسلم مثال ورکړی چې د بوټ تسما دي چې پکاري نه الله نه غواړه الانکه ته چې ما جیب کې دي پیسې دی وابل تصور ده کنه خو کله کله دا جیب کې وي ته نه ملوي شي کله کله شی وی جیب کې پیسې نه لہذا هر شی الله نه غواړه دا ما چې زه ډېر تکتور یم زه به علما سره مال دوا به نه نه تا سره بوي خو نه به شي خسته توفیق بنه کې دی نو فرمایي چې لا يرد القضاء الا الدعاء قضا دی الله فیصله بل څه نشي وسروله سوای د دعا نه ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي الدعاء هو العباده دعا اصل عبادت ده اصل عبادت دعا ده چې ته دعا ده سوره فاتحه چې موږ یې دا ټول دعا ده دا دعا ده به موږ چې دا دعا دا ټول دعا دي الدعاء مخ العباده به نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دعا چې دا دی عبادت اصل دی عبادت دماغ دی مخ العباده یعنی دی عبادت دماغ دی لکه نه چھوڑ دے شي نه چھوڑ چدا دعا اصل شاید من لم يسأل الله يغضب عليه نبی صلی الله علیه وسلم چې الله نه څوک نه غوړي الله پاک نه رضا کیږي نو دا د غشتنی ریزی دي دا د غشتنی ریزی دي تا دومره مهنت کو شهر رحمت نه راغله شهر مغفرت نه وروته او شهر نجات ته داخلي اوس ليله القدر دا اخري ساعتونه دي واخري ساعتونه تا فکر ده چې بیا به ملويږي کنه چوک اعتکاف کې کینه څوک ذکر او اذکار کې لګیا دي څوک صدقات کې لګیا دي دا ټول شی راغه جدوجہد ده چې جهنم نه بچو دي الله پر رضی شي رنه والله مغفرت کی تمام کوششونه دي الله دې مشتا مغفرت نصیب کی اللہ دی مجھ سے نجات نصیب کی بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیا سے فرمائی صلی اللہ من فضله اللہ نہ غواړي چې فضل ولټوي هغه نه وغواړي فإن الله يحب ان يسأل الله هغه چا سره محبت کوي چې هغه نه غواړي بس چې هغه نه غواړي الله ډیر محبت کوي چې هغه نه غواړي نبی صلی اللہ علیہ وسلم پری کی رضی چې هغه اکثر دا دعا غوښته اللهم ربنا آتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا آتنا فی الدنیا حسنه بعض دن کی مجھے دماغ کی دنیا منا دنیا څه کوي دنیا نه دنیا په غواړي دنیا نه ته نشي بچ کېدای د دنیا کې پته کېږي اتا ضرورت دي اتا بچی دی هغه تا باندې ډیپند دي تبي هغه کفالت کوي تا کور پکار دا تا رزق پکار دا تا وړ پکار دي تا وغیرہ وغیرہ شینو پکار دي دا د دنیا اسباب دي د دنیا اسباب ولا نه غواړي او شب غواړي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه ټکدا دنیا راکی خو حسنه راکی پاکا جایزه او شادیره نبی صلی الله علیه وسلم ورته شډیر غواړه الله نه الله ورته ټولو خزانو مالک تا د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ سره د وشانو کترونه چې درول چې د دولت ور سره کړ عبدالرحمن بن عوف چې د لالو جوهر د جولنګ د کګړی و دولت ور سره کړ بس داسې دولت غواړه دا دولت ته نقصان نه درکې نبی صلی الله علیه وسلم دا دولت به نقصان نه درکې لہذا مخکې فرمای ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا اکثر غوښتل اللهم انی اسألک الهدى والتقى والغنى والعفاف والغنى چې ربی کریم ما سوال کوم ہدایت سوال کوم والتقى دی تقوا دی پرهیزګری دی الله دی خوف چې ما خوف پیدا شي دانا ما ډر پیدا شي دا ډر پیدا کوي تربیت تکنه لعلکم تتقون ذکر دا چې څنګه مرول چې تاسو کې تقوا پیدا شي الله ډر او دی الله ډر دا کنه چې ته بل نه متای کني اخرى وڅ نه کوټی کی بس بار ما سره کی نه روزادار ټول به چې روزادار
خدا تا کې تقوا ده، تا کې ډر ده، دا ډر تا کې مضبوطی نور هم. نو دغه دعا ده چې ماته یا رب ماته تقوا راکې، ماته دا خوف راکې، والعفاف پاکه زندگی راته راکې، والغنا مستغنی استغنا زړه غني زړه راکې چې شیونه کېږي نه چې دا وایره سره هغه وایره سره هغه وایره سره محنت بل شی ده، هم بل شی ده چې یا رب راکې راته شر راکې. مګر یو دا لالچ حسد بغض کینه دا شیونه پیدا کېږي به دغه شي نه سره چې د سره دا ما سره ویلې نشته. بهر بیا نبی صلی الله علیه وسلم ځای کې فرمایي چې ان ربکم حی کریم، تاسو رب ډیر کریم ده، یستحی من عبده، کله چې هغه نه دغه بنده څه غواړي غوښتنې دپاره اذا رفع یده لاسونه وي چې ته یې هغه دپاره ان یردهما صفر، هغه خلي لاس نه واپس کوي. چا یې لیدي نبي صلی الله علیه وسلم ته وغواړه که نه خلي لاس نه واپس کوي، خلي جولی نه واپس کوي. بس بعض ټیم کې انسان ته پته نه لګي، انسان وایي چې ما خو 100 روپۍ اوس یا رب 100 روپۍ راکړي، خو نشي میلاو. شیطان چې مړه خو تا خو غوښتې نه کېدې، خو دته دا پته نشته چې داسې 100 روپۍ غوښتلی دې کوله که نه الله تعالی 0 روپۍ بیماري در باندې روانه آی نه واپس کړي ده. په دغې دعا سره الله تعالی 0 مصیبت در نه راوړي، لکونو مصیبت را الله تعالی دغې دعا سره درنه څټ کړو، هغې نه بچ کې او دا به قیامت پورې دې پته لګي. او قیامت پر ځای نبی صلی الله علیه وسلم یو بل منظر هم پیش کوي چې قیامت پر ځای انسان چې کله حاضر شي نو دته به د خپل عملنامې بدل میلاو شي، چې کله بدل میلاو شي ډېر شیونو به داسې دته نور میلاو شي، دا به زړه کېږي چې ته غلطي وشی چا بل چا اجر ته میلاوي. آخر کار انسان خو ډېر غده که نه به وایي چې یا رب دا ما ته چېرته نه میلاویږي. نو الله به ورته وایي چې دا یې تا ده که نه، دا چېرته ده؟ وایي چې دا چا تا دعاګانې غوښتې که نه، خو ما یې تا دعاګانې نه قبلولې، خو تا بیا ما نه غوښتې، ته نه امیده نه وې، ما تا ته هغې اجرونه دلته دې دنیا کې د آخرت کې مې ته کې شو دا هغه اجرونه دي. دغه انسان وایي چې کاش یا رب چې هغه دنیا کې ما سلونه دې منظور کړي وي چې هغه دې نه وای منظور کړي دلته دې راته راکړي. ډېره بهترینه خبره ده. لا يرد لهذا دعا چې دا لوګه نه ځي. حضرت عمر رضی اللہ عنہ آخری خبره ده دعا په باب کې ہے، دعا په باب کې ہے. فرمایي چې انا لا احملو هم الاجابه، ما ته دې فکر نشته چې ما دعا به قبول شي که نه به شي قبول. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ما ته دې فکر نه چې قبول به شي، فکر ما ته چې انما احمل هم الدعاء، فکر ما ته دې چې دعا توفیق راته ملاو شي چې وغواړم راولا، دا فکر کوم چې توفیق راته ملاو شي. فاذا همت دعا، وکله چې دعا همت ملاو شي كانت الاجابه معه، بس اجابت چې ده که نه قبولیت هغې سره ده. خو چې توفیق ملاو شي الله دې موږ ټولو ته توفیق راکړي. نو ما تاسو ته عرض دا کول چې الله یې فاذا سالک عبادي قل، اے نبی صلی الله علیه وسلم واذا سالک عبادي، کله چې دې ما بندگان دې ما باب کې تا نه پوښتنه کوي هم فایي ته وایه عني فاني قریب، دې ما په باب کې پوښتنه کوي چې وایي زه خو ډېر نږدې یم دوی سره، هېڅ وستې ضرورت نشته، هېڅ پیر و حضرت مانځ کې راوستنې ضرورت نشته، ډایرکټ یې مانه غواړه، ډایرکټ یې غواړه، خپل زبان کې یې غواړه، هر زبان الله ته پته ده. عربۍ کې دعاګانې خو ډېرې بهتري دي چې سړي ته یادي، خو که به دا نه وي یادې بیا خپل پښتو زبان کې غواړه. الله ټول زبانونه الله پیدا کړي والله په پوهېږي، لہذا ته مانه غواړه. اجیب دعوت دې اذا، کله چې دا مانه غواړي زه د قبلوم هم جواب ورکوم ورته اذا دعان، خو چې مانه غواړي که نه ما ته پکار خو کې فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، دې ته پکار دادا چې ما نه غواړي او د ما په احکاماتو باندې ایمان راوړي، هغې باندې ودري. الله دې موږ ته توفیق راکړي. لعلهم یرشدون، یرشدون ډېر زبردست ټکه ده. رشد هغه شاید چې که تاسو ته عقل میلاو شي، سمجھ میلاو شي، الله دې موږ ته توفیق راکړي. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. نن دعا والا اول نه باندې موضوع ټیم مو زیات واخست، نو معذرت کوم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. رب کریم ډېر اخیری رزي دي، رب کریم اخیری ساعتونه دي، آخری رزي دي. رب کریم ته دې موږ نجات وکړي، موږ د جهنم نه بچ کړي. رب کریم موږ ته نجات نصیب کړي. رب کریم موږ ګناهونه معاف کړي، موږ خطاګانې معاف کړي، موږ کمزورۍ موږ ته لرې کولې توفیق راکړي. رب کریم موږ سوال کوو، رب کریم امریکا او اسرائیل ناکام و نامراده کړي، ایران ته فتح ور کړي، رب کریم اسلام ته فتح ور کړي،
مسلمانانو ته فتح ورکې، مسلمانانو ته اتحاد او اتفاق نصیب کې، د اسلام په بنیاد د ټولو مسلمانانو ته اتحاد او اتفاق نصیب کې، رب کریم کفر مغلوبه کې، اسلام غالبه کې، رب کریم د کار خیر کې موږ ټولو ته خپل خپل حصے چونې توفیق راکړي، موږ د دعاګانې قبول کړي، دا مو قبول کړي، راتلون کې وخت کې مو قبول کړي، کومې مخ کې مو کړي قبول کړي، کومې بعد کې کو ټولې قبول کړي، رب کریم تر یې موږ ته دعا توفیق راکړي او د دعا توفیق سره د موږ ته قبولیت نصیب کړي، موږ مشکلات ختم کړي، موږ د غمونو نه وساتي، دنیا د شر نه مو وساتي، شیطان د شر نه مو وساتي، موږ وساتي، موږ رونه عزیزان وساتي، موږ اولاد وساتي، موږ رشتہ داران وساتي، دوستان وساتي، څومره چې د دنیا نه د موږ مور پلار عزیزان رشتہ دنیا نه رخصت دي، رب کریم ټولو ته مغفرت نصیب کړي، موږ ته ایمان نصیب کړي، مرګ پر اطاعت نصیب کړي، مرګ د بعد موږ ته مغفرت نصیب کړي، اخرت تکلیفات نه مو وساتي، د حساب کتاب د میزان د تل سختۍ نه مو وساتي، خپل پناه ته نصیب کړي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت قربت حوض کوثر نه مستوب نصیب کړي، جهنم نه مو وساتي، پل صراط په لاري مشته مجمر پلار ته خويندرونو ته عزیزانو ته دوستانو ته رشتہ دارانو ته اولاد ټول مسلمانانو ته خپل روشنی نصیب کړي، خیر رحمتونه برو خیر رحمت برونو په موږ وکړي، رب کریم دا موږ ټول دعاګانې قبول کړي، اللهم صل وسلم علی عبدک ورسولک وحبیبک سیدنا محمد نبی الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم برحمتک.